څنګه چلځه ولمینا بس خیر ده شهزاد خان تخپل الوای یار ولمینا نن جوړ کالج تنه تنه بس یار نن می طبیعت لک ټیک نو بزله مین کې دی یار بس لړم نا او اختر لمین خان راته می سمس کړه لري هغه پنیر کې درځم خا خدا را دي شي چې غپو لګو کنه یار بس یا ولمینا سم نن کابونه کی او کنه یار هلا اختر لمین خان قران یا را السلام علیکم وعلیکم سلام غایې څنګه چل دې اختر زای خراته لګو کوي انا را نه کینه یار کینه کینه ولینه یار کینه کینه الیکا نن څنګه چل دې ولینه ایتلیا بس یار اختر لمین خان زما خو نن کابونه کی دا بس نه متل دین نره تل یار ولې ته زمام کابونه کی بس یار زمام کابونه شو بیمار ومه بس لړ نه شو ما بس یار زمام طبیعت لکټ نه نه بس لړم نه یو خدی وکړل مړه تاسو ته پته ده نن لیونر خبر راوړی دی څه خبر وایه کنه یار پرون نه پرون کالج نه مې گرل فرینډ راووته نو مړه او ګاډی کې مې ځان سره کینو اوه نو ما او پیسې کارو تل ته مې بوتل اول ته مې دلته داسې ډوډۍ وخوړ کنه داسې ترا کړه تلې نه بس پریږه ده زه بس پریږه پریږه او چې بیل جوړ شو کنه اله بیل 2500 روپۍ نو مړه او دا پریدا اینا پس به ایس کریم ولا لاړو او تاسو ته خو پته ده کنه ها و یار مونږ ته پته رخو دا راته و یار چې دا کله دا پرون کنه اله پرون خون تو ار مړ و ډی نو پس ډوز مارا پرون خون تو ار خو تا لا پس رخش ډوز مارا دا تاسو رب سو کین ډوز مارا ار وخت ډوز وړي پس مړ ډوز مارا تاسو رب لا سو کین مړ یار دالا څنګه مرګرو دی دای هو نه په غپ پوی